பேசி مونگا دا خلقو نا پیسے اخلو او تو دا مونگ نا پیسے غواری شو دا رخشا سريوال دا تدا پتا نوا چه دا دا ملک سربلن خان سري دي دي ام دغس ملک سربلن خان لورا سوا چه غطا پتاو لگي چه دي دا شمشير خان رارو فرازي غبولي دي دا كي دران بزهلا سربلن خان ترسوم چه ستا من وجود شمشير خان تورسوم شمشير خان تا دیگئے چورا فضائی بخش آئی ملک سربلند خان او شمشير خان دشمنی با آخر تر کمی پوری ما پلوی افسرانو بیزتا کئی تر کمی پوری زستا سنو تا پوست کوم چه دا دشمنی ختمی گی ولینا دا دشمنی ختمولو دا پارا ڈی ایس پی یار محمد خان دا ملک سر بلند خان ورارو تیمور جیل تا ولی گلو او بیا دا آغا انجام داو شو چی آغا سسپین شو که داسی پسیاسی اثر رسوک بانی دا پولیس افسران دا یوزی نبلزی تا و دا بلزی نبلزی تا بدلیگی نو دا قانون بالا دستی خود دیر اگران دا سر زکا خوما دا آغا ٹرانسفر بیا دی علاقی تا کرده دی ویلکم ڈی ایس پی یار محمد پلیز بی سیٹیڈ تھینک یو سر باقی خبرے خو بیا کو خو مخ کے تماتا تاو آیا چی دا دی دشمنے اصلی بنیاد سر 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 بلن خان دا شمشیر خان پا کارخانہ کے یو وڑو کے ملازم وو دا غی او دوست اغا لندن تا بوت لو او چی کل اغا دا لندن نا واپس راغو نو اغا بیا دا شمشیر خان دا کارخانے مخ تا یو خپل کارخانہ جوڑا کا او بیا سربلند خان د نظمه د اوټون لپاره د شمشیر خان مخې ته ودرېدو او اوټونه ترې وګټل همدغسې د دواړو خپلو کې دشمني شروع شوه د سبا ملک سربلند خان او شمشیر خان تاڼې ته راوغواړه د هغې دشمني ختمول زما کار دی Thank you.
علیکم. وعلیکم السلام. شمشیر خانہ او ملک سے مخ کے خپل خپل وصلہ تانہ کے جمع کئی وصلہ خود پختون پختو دا ایس پی سیب خپل پختو سنگا جمع کم وصلہ بیوس و بغیرت سڑی جمع کئی نز بیوس ایم او نب بغیرتا تخپل قانونی کاروائی کوا عدالت کے مونگ پوشا جج پوشا عدالت پر اتلو ہی ضرورت نشت خانانو نن با جسٹس عثمان خان ہم پدے تانا کی عدالت لگئی راضی تشریف کے دے پلیس کے نہیں پولیس طرح سا پورے نستا سا ضرورن خلاف پرچہ درج کرے دا اور نبستا سا خلاف پرچہ درج کی نو بیا تانا کے تا عدالت لگولو او دا پرچے نا درج کولو سمت لب زدا غوالم کہ تاز دوال اختلا کے راجی نامہ ہو گئی از مرے دا لگی مرشی او گیا چرے نخوری راخ پلخکار پسے سل گزا ٹوپ ہوئی خو بیا ہم خپل کار نپڑے دے ما تا پتا وا گزستا سو گنے خلق مخیتا قرآنم کے دم کنا خو تا سو بیا پیو بل مانے ڈس کوئی اے دا پارا تا سو دوالا با پدے اگریمنٹ دسخط کوئی پدے اگریمنٹ کس لی کلی دی پدے کی دالی کلی دی جنن نا پس تا سو دوالو کے چام ڈازو کو آقا بدا خار پری دی دسخط نکم واللہ کی پی دسخط اکم نبیا لگ برا ہو گو رہی ڈی ایس پی کہ دو منٹوں کے دئی دواڑو پدے اگریمنٹ دسخطوں نکو نو دئی پولیس مقابلہ کا ختم گا پوزیشن ترکی دا اشنا کامی خوگین وی داتی پا مزرا داری داری نوی
جنتا دے دا پار رہو لے گلے جا دشمن پستر کو کی خواہ روا چھو اور دا قانون کھلا بندہ کم گنیتا جیل نہ رویستل زمان پا دو منٹ اپا دا جیلونا او دا بیڑے دا سوانان او دا پار اتر او خوشال پا دیم چی دشمن میں دا خبو دا لان دیکھو او تو دا خار دا نازمه پا سٹ که ناسته ده مورا کاکا جی دا باچه پا تخت تا که نولو اوست داغ تخت پازت کول ستا دا ده رور کارده بس سفرا زخو داغ وارم
چې زما د جیل نه راوتو پورې دشمن درنه سر اوچت نه کی ګوره. ښه بچی، د خدای په امان. زه سیفونه چې ځو. خدای په امان. خدای دې د هغه جس سره ښه وکړي چې ستاسو دشمنۍ ته بند وتړلو. دا خو ټیک ده ښځې، خو زه سربلن ډېر ښه پېژنم. اوس هغه د بوسو لاندې اوبه بوزي او ما سره به ډډې ضرور مږي. اوس دشمن په تا د ګل ګزار خو نشي کولی کاکا جی. څه نا څه کار به درله ضرور ګوري، خو ته فکر مه کوه. که ملک سه حرکت وکړو نو د ټوپک په جبه به ورته جواب ورکړو. همدا خو دشمن غواړي چې موږ څه لاس پرې خطا کړو. حکومت موږ د ښار نه بهر کړي. ګناه زه سربلن ته دا میدان دومره په اسانه نه شم پرېښودی. شکر دی خدایا چې ما خپل زوی احسان ستاسو د دشمنۍ نه لرې د یونیورسټۍ په هاسټل کې دېره کړې دی او هغلته دامن د سوري لاندې ژوند تېرئ. تمیز خبرې کوه. یو خو دې ټولې لاره بنده کړې ده او بل را باندې سترګې وباسي. یو ګنی دا نو انا بشي. ته جوړې ما نه پېژنې چې زه څوک یم. تا ګاډي دخوا کوه. که ښکلی نه وې که نه نو قسم په خدای چې به مې در سره کتلي. بس څوک ما دې ښایست دې ګډ وډ ته مې ولاړ چې بس جمال ارورا دا گاڑی ہوئی سڑک میں لری کی پریک دا یار پخپل خود پاتے را لے مونگ دے مت پاتے را وستو. اوہو مالا دا خبر ندا او دے خلو تا با کلا کلا زان پاتے را ولی نوالا با اچت مکان طرفی دے خو غرق پرکم خو توس دے گاڑی تکی نا چیزو یار نا وقت کی گزا کنا یار شابا کنا شابا کنا دا خو غرق پرکم شابا چیزو آو کنا دا کینا کنا یا اللہ خیر ور به کودي کروره نو یا الله خیر ته چل دی ور بکه ټیکا. تا د لاسه پاتې رالم. خورې کوې دندې مبارک شه. خدای دا ورځ تا ته موښیي. های های زمونږ دومره نصیب چرته دی. دا ټولې خبرې پرېږدوئ خو په دې مې پوه کړئ چې د کویدنې په دې فنکشن کې څه ډنګ ډونګم شته او که نه. ولې نه، په دې فنکشن کې مونږ خیبر میوزیکل ګروپ هم راغوستی دی. رښتیا؟ احترام دے اغا خلقو اصل کڑے لوی مقام دے چه سرنا پا پختو شندی آرانو
پخاغلو شا ظلمو زما سلام دے شما دے شما او دار دی خار دا ناظم ملک سر بلند خان لور دا آو
په محفل کې یو شمع بلیدا تا پتنګ په زړګي ستی ستی کو د دې مطلب دا دی خراړې یو ډس لاړې په شمع دې زړه وبللو های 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 هو تا ته پته چې شمع څوک ده نه والله تا خو ما ته پته نشته خو دا پته لګول پکار دي دا شمع ده څوک شمع ستاسو دشمن سربلن خان لور ده Oh, sorry. I don't like interference. Zo gul taraghle nima. Zo raghtal shama. Zo dir faqad raghle. Yes. Kina kina uya. Sita shwe. Zo luksho. Zo barbad shom. Zo tabashom. Zo gora wasta. Zo da London na Pakistan airport taralam. Zo taxi driver raghle. Zo mani jibu walu. او ټول سامان را نیوړو ټول سامان دې نیوړو ټول سامان دې نیوړو دا ته د لندن نه پاکستان ته کومې بلا راوړې بلا نه م راوړې زه په پلانینګ باندې راغلم دلته د ملک سربلند خان لور سره زما کوژدن ده تا غی پیجنی او هغه چې زه د پنځو کالو ما هغه وخت لیدلی وم اوس چې زه هلته ورمخامخ شم نو هغې غوسه چې د هغې هغه پلار به مې وپیژني ولې چې زه د هغې کیدونکې زوم یم ما سره د هغې ادرس جیب کې شته خو پیسې په کې نشته دا بوتل وڅکه پیسې به زما د عیار درکړي Thank you, boy. دا کنه یار دا د ثواب کار هوکا جمال رورا لګي زر ګټکا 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 come on let's go oh ګټکا خدای پاکا لا رات جوړ شو کنه اوس په دې ما اوس دما ما شو کبای یا الکه سه پوریا جی ته چې ما دا افیکټا کار پسې لګلې وې دا غیر څه چلو کو هغه کار کا جیو شو ها Too much garmi, too much garmi. Hello, uncle. Hello, auntie. Thank you, thank you. Hello, Giriwala. Giriwala? What is your name? Sefur Khan. Oh, I see. Your name is Sefur. I am Walad Khan. You are a guest from London. London. Walad Khan, bache. موږ سره رپورټ ته درغلی وو خو ستا فلایټ چینج شوی وو کم سه کم د راتلو صحیح اطلاع خو به دې کړې وه او نو انکل زه انګلش مایند سره یم زه چا له تکلیف مکلیف نه ورکوم دې کور ته رارسېدل زما مشن زه خپل مشن کې کامیاب شوم مشن څه مطلب مشن مشن مینز انګیجمنت یعنې دا کوېدنم زما په مشن کې شامله ده شامله ده شامله ده مسټر ولایت خانه دا ملته پښتو دی دا انګریزی منګریزی به ځان نه وباسي او سوچه پښتون به جوړ شي پوه شو کنه thank you ستا د مشورې د پاره ډیره ډیره thank you مسټر پښتون پښتون ګرمي او ټو مچ ګرمي ټو مچ ګرمي د ولایت خان ګرمي شوی دا دې بوز او ټپ کې لامبو very good idea uncle very good very good very good پلوشي دا هغه لک نه نام چې بیګا فنکشن کې لیدلو کې دیشي چې ډېر مخینه پاکستان ته راغلي او پته یې ازمیر کو رکه شه مړی لکه تک پشان پندیم سما تپوس لبا اشنا کل راجنا طالب استا پتنگ رارسی شمک استا پسر بلیگی سرو رونا دا خوبتی کا حقیقت
چوس ماتا پدے کبانو کی مخکاری ملیت خانا شمی چې چغه ونوې ګنې د مینې په شهیدانو کې به شمار شم ته زما بیډروم ته څنګه راغلې د دې بیډروم خبرې پرېږده شمې زه خو ستا د زړه په بیډروم کې د مینې په خوب وده یم بل حسن ساده را باندې واچو چې دا زړه مې خشي مړي ته دې مطلب دا شو چې ته د ډېرو ورځو نه پاکستان ته راغلې تا ما دې ازمېښ کو اول راته لاره کې ملو شوې دا په فنکشن کې او نن زما کور ته راورسېدې څوک هم شمې د زړه نه مجبور یم پتا مهینې م که نه اوس تا له راغلی یم که د مینې اقرار دې وکړو نو ژوندی به پاتې شم او که انکار دې وکړو نو مړ به شم مړه دې شي ستا دشمنان تا مینې خو په ما سپرلی راوستو او د دې سپرلی خوشبویي هر خواته خوره ده رښتیا وې تا په مینه مې د قسم وي ښکلي ټول کوي کارونه د واړه نیلام کړی ورتم د خپل زړه ښکلو ښکلو تا کتل مې کمزوري ده کره کاږي په مرې راته چړه صبر گنا سولانا زمن صبر گنا سولانا سنگ تو بابا سمجا کھلونا سنگ تو بابا سمجا کھلونا زمن صبر گنا سولانا زمن صبر گنا سولانا سنگ تو بابا سمجا کھلونا سنگ تو بابا سمجا کھلونا خلق را توای چې په خپلو نظر مکوه
سرگ میں پٹی گی نہ کتلونا سرگ میں پٹی گی نہ کتلونا سنگتو بابا سمدخ کلونا سنگتو بابا سمدخ کلونا زرمن صبر گی نہ زولونا سنگتو بابا سمدخ کلونا سنگتو بابا سمدخ کلونا دولت خانہ سنگ اے خوخو اے کنا دا لندن موسم سنگ دے ٹک دے یخ بزیاد ہوئی ستازوے ولایت خان دلتا ما ترہو رسے دو اور زما پا خیال دلتا خوشالم زیاد دے ملک سیب زو سیگم پا لندن کے ازلے میں پہ خور کے دے زکا میں خپل زویلا ستا پختانا لورو اختا دولت خانہ پل بچی سا خبر ہوگا والا بچے پلار سا خبر ہوگا ستا دا پلار ٹیلی فون دے بچے خبر ور سر ہوگا یار جی مشران دی خپلوں کی خبر کئی کاکا جی گپ شپ لگوئی لگوئی گپ شپ آنا خواد ساک سلے اوڑے دے پلار نم سو کرے گی مرا دخپل پلار تابیدار سوئے دے کنا سیپور خانہ بچے دا لندن نا خبر کی اپا سا خبر ہے سو کر انکل پلیز تا رفاسا پاپا انکل سلام علیکم جی آو جی دلدار سے بلکل ٹک ٹاک دی عظم ٹک ٹاک دی آو ٹول کارنے میں دا خیرہ دا پختو ڈک دی آو بڑے خانہ بچے نن خود آواز سے بدل بدل دے طبیعت تے خود ٹک دے گا نا آو بابا طبیعت بھی ٹک دے خود ہاں پاکستان دے دل تا دے دے ابو ہوا تا انسان عرص بدل کی بس دخدے پامان پلیز انکل بولے بچے خیر خودے کا بابا میرا روان دے واہ کچھ دا شرم گوڑے یہ خلک لندن کی میں مزی ہوئی دل تو اس لوخی پہ واتر کنگالا وبا سن مزی بات دے اے لوخی زرزر وینزا مل مانا اتلو والا دی او بچو بیا بڑوڑ صفائن کے وینزم وینزم زرخ میں غواری جی دیلو خسرا سرا تام پکی کنگال کم خواس بینیشتا صدیو ویل نتنگ نتنگ سٹوپیڈ جمالا او فرازا جمالے جلک جمالا دا نواب سے سوکتے او احسان چلتا لیا دا دا ملک سے بلخان دا لور چندغول لے او احسان تدہ پزے ملک سر بلن خان کورتا شملم حضیر تکیہ جمع ریدہ مرا ریدہ ریدہ ہیلو فرازیا دخلو بچیا دا تد دشمن پا کور کے سکے و دا ظالم بچیا تا دا پتہ نشتا شک شوے ما دا تسکے و سنکے بخپل پلار بانے مونگ نا جامعے ہو باسے کپتا سوشو کنا نو خدہ راستی
کاکا جی به مې ژوندی خښ کړي. ونه مړه، تاسې لګیا تا شا تاسې پوساړه نه ټینګېږي. احسانیه، د بارودو په ډېرې ناستې او تیلي بلې او وی چې په ما هیسم نه کېږي. دا کل دشمنه، زه اوس اصلي ولایت خان درولم، ته زر تر زر هلته نه خپې وباسه. فرادیا یار، ګورې دا ظلم ونه کې، ګینې والله چې په ژوندون به مړ شم. کېنه مړه، لکه د پتنګ ځان اسې په شمه سېزي. اخر دا فرازه د کم مرض دارو دی. که شمه ستا ډېره خوښوي که نه، نو والله شې در لر وتښتم. ونه مړه، دا تختول مختول ماله تا نه ښه راځي، خو زه دا کاتې کوم نه، او باقي یو دوه ورځې پس به دې په هر څه باندې پوهېږم. او بیا تا نه دي اورېدلي، چاته ګلونه شي ازغي، چاته ازغي ګلونه. د قسمت جنگ دی، ګنې موږ د چا نه کم خونه یو. د خدای په امان اوړه خرا. سفر خانه، په دې دنیا کې زما یوه لور ده، او زه غواړم چې زه د هغې خوشحالي داسې وکړم داسې چې زما یار دولت خان ورته پخلا کې ګوتو نیسي. و زما ښایسته کاکاجي، چې سیفور خان ژوندی وي که نه، چې هېڅ فکر ونه کې. د شمې کویدن به په داسې ډنګ ډونګ باندې کوم چې دولت خان کاکا به پکې پخپله پګړا شي. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام بچی. وعلیکم السلام. راځه بچی، ولایته بچی، ستا پلا ستا د کویدن نیټه کېښوده، او راتلونکي جمعې ته ستا کویدن ده، او موږ په دې خوشحاله کې خیبر میوزیکل ګروپ والا هم راغوستي دي. او د ټولو نه خوشحاله خبره دا ده چې سبا ستا پلار او زما یار را روان دی. ولې بچی، ته څه خوشحاله نه شو؟ مهر کاکاجي، دلته خبره خو نشته. زه خو ډېر خوشحاله یم، زه خو ډېر خوشحاله یم، ډېر خوشحاله یم، ډېر خوشحاله یم، ډېر خوشحاله یم. نوم مې ستا هره لحظه په شونډو سرو وي، چې ته نه یې زما حال بیا د کتو وي. ستا په سترګو کې هاي دي داسې اداګانې لکه څنګه اباسین چې په چپو وي. یو خو دا خلک بی وخته ټلیفون نه کوي. احسان، الو احسانه، دا بی وخته څنګه ټلیفون وکړ؟ خیر خو دی؟ و د خیر بچیا، خیر چرته دی؟ هغه مصیبت نه دی ولې؟ ته د هغه پلار د لندن نه را روان دی، که دلته را ورسېدو نو قسم په خدای چې هر څه به راله ګډوډ کړي، څه بندوبست یې کوه. دا خو معمولي خبره ده احسانه. د ولایتي پلار به کور ته نه در رسي. او که نه یار، چې رانشي ګورې درنه ښه ده. ټیک دی، خدای په امان. د هغه بندوبست مو شو، خو که اوس شمې ته پته ولګېده چې زه اصلي ولایت خان نیم، نو هر څه به مې اوبه یوسي. ولایت خانه، د کویدن واده نه مخکې د چنغلې کمرې ته تلل د پښتنو دستور نه دي. تمانه د پښتو په دستور خو نه پوهېږې شمې، خو تا سره مې یو ضروري خبره کوله. ښه وایا، څه خبره ده؟ خبره دا ده شمې، چې زه تا په تیاره کې ساتل نه غواړم، نه خو زه ولایت خان یم او نه زه د لندن نه راغلی یم. ټوکې مه کوه مړه. دا ټوکې نه دي شمې، دا حقیقت دی. زما نوم احسان دی او زه ستاسو د دشمن شمشیر خان زوی ما. نو بیا تا ما سره دومره لویه دوکه ولې وکړې احسانه؟ شمی په مینا او په جنګ کې هر څه جایز وي.
که زما پلار ته پته ولګېدو نو هغه به تا مړ کړي. که پتنګان د مرګ نه یېرېدې که نه نو هېڅکله به یې په شمه ځان نه سېزلو. که یېرېږم نو د دې نه یېرېږم چې ته به اوس ما سره مینه کې او که نه. شمې نن ماته صفا صفه ووایه که ما سره مینه کې نو بیا یو کلکه غاړه راکه او که ما سره مینه نه کې. نو بیا واخله دا تماچا او ما په خپل لاس باندې ولا واخله دا تماچا. گوله او چلو شمی گوله او چلو تا پتنگ پخپل شما باندی قربانی دو دا پار تیار ولار دی. گوله او چلو شمی گوله او چلو
سن کې دي شي چې تیر پورته تله اول ته تاسو دولت خان نه ملو شي ما ته خو ښکاري چې تاسو تیر پورته تله نه یره کاکا جی ته په ما یقین ولې رکھے خدای راستي چې ما دې پورت ګډ ګډ چاڼ کو په دولت خان کا کاډو پتو نه لګیدا او دام کې دي شي چې هغه ډو راغلی نه دا څنګه کې دي شي چې د زوی دې پیدا نه او پلار دې ناراضي چاچی چې پلار کې ټپک نه جام شوی او ځلک په وخت رپورټ ته رسېدلی وې نو ما به ستا دا خبرې ولې اورېدې غلی شه یو دې راته په ارمانونو باندې خاورې وړې بل خوا دلته ولاړې روشه درته نه دا خبر چا ساده سړی به په ښار کې چېرته ډغرې خوري دادی خدا چی تراغلی دادی ما را توی زینا بوزا ما تا حسم نیدی بکار ما تا خزنه نید بکار ما تا خپل مور بکار دا I just need wife I need life I need my mommy and daddy او مائی سن دے وقتی دا ممی ڈیڈی پروگرام پریدا دے خلقو سو بخورا کیا بلیو کرے ما ما تا خدا سے اختاری چی دا خلق منگا دوارا دا منگا کولی پا مرک وجہ لگواری باپ وائی دا سو دوارا با تر حقی پوری دلتا ہے تر سو پوری چی احسان دا شم پلاس کے دا کوئی دنی گتا نہیں ہے جوڑی او نو شم زمارا شم مبرا کوئی پلیز ڈونٹ ٹیک دا لائف آف اے سمال کلی شام برازا سبا ما خام دستان کوئی دنگا ال تا فنکشن زکم تا دوی خیل ساتا زور زا جمالا زفر آزا چه غمه اونه کی غلی کی نه گنی نو دا دغه در لپا دی دغه کی دغه کو واتیش دی دغه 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 بس هر نه دستانه دی خوڑه لی وقت لگا پی خوست کنه خزه والله که می ستیری گی ده عزت پی زتای مسئله دا اس چه خوده ای نکی نپیر بابا به سو کی من خوخ پلی طولی تیاریانی کردی دی خوده خبر چه دولت خان چرتا لالو خزه زده غوارم چه طولو ملمانو تا خبرو گو چه پروگرام کینسل شو اول خواه دولت خان را پیدا گو زکا جیو خغزم ملما دے او پل زما دا شملے سوال دے تا تا خو پتہ دا جی جون کے ملک سر بلن خان جاتا پاتے نرے راگ دے اونے چرے پے پختو کار کر دے کاکا جی دا خیر اثر ہے کوئی دیرے ٹول بندو بس میں کو او خیبر میوزک گروپ والا لمیوں بیانا ورکلا سفورا دا هر سے کینسل کا اس بدا قیدن حل اکی گی جی دولت خان را پیدا کم نیلوفر کی را گلی دا تاسو غواری نیلوفر آو دلتا یلگنا دا دلتا دی خیال ساتا آو زورزم نیلوفر لا خجی رکی مونگا پلار از ویدی رو گشیو مونگا نیلگا روٹے خو خرا ہے روٹے روڑن گرلا دادی دا موقع دا چی دا دیزه نخپی و بازو دا گریت اسکیپ سیفور خانا ما خپل پورا گروپ راوست دے بار پچمن کی ناس دے اس تو فنکشن کیا ہو کنکے زمافیس کر دے جمال خانا یار خپکی گی ولی ستاو سلو نماتی گی تا تا وہ پیز ضرور ملاوی گی او چے بس کے نو بیا بزی آو او یار دا چیو اس تکلیف کے یار دیکھے تکلیف سے خبر آگا پختنو زی تر آگلے واللہ کو بغیر چھو دے پریدم تکینا چھے راضی آو زستا خو خانو تاسو دلتا سنگر آگئی
هاغه شانتي څنګه چې ته دې کور ته را ننوتې خو فرق صرف دومره دی چې ته په روشن دار را ننوتې او موږ په خپله دروازه را ننوتو. I am original ولایت علي خان and you are my duplicate. I will smash your face and kick you out. زمانو ملک سرپل خان دے اما ټول عمر خلق لو بولی دی او تا سولو بولم ستا سخیالو جتا با زمانو سابادو کے او زمان سر زمان دشمن مخیطا دید کے نا ملک سیب دا خبرا ندا دشمی سر مینکوم او دا دشمنی پا مین ختمون غوارم د پښتو په قانون کې د چا پښتو لور نوم چې څوک په زړه کې مې واخلي نو پښتانه ته سر خورئ خو ما ته ستا پلار پښتون نه ښکاري دې دپاره د یو پښتون لور نوم په بده واغست ما ته ښکاري چې ستا په رګونو کې دا پلار ګنده وي نه ده ګنده وي نه ده ملکا ویا باید سمخ وزه ویا باید سمخ وزه زما پلاس چا پختون ده او دخ پل پلاس پختون ما تا پختون ایزاد او خیرات لا بخلی ده که زما زینه کندره نو نن بختا لول ما مستیز دختولی وی تا به زمانو مدی زد اختوله و نو تا بده دنیا بده مالت ساگانه اغسته وی ساگانه اغسته وی مخ کې دا پته لګېدلې وې چې تا زمونږ د دشمن دوې نو ما به ته پخوا ټک ټوک کړې وې تیفوریا که ما غوښتې که نه نو ما به ملک او تا پخوا په مین شلولې وې او شمې سره به مې واده کړې وې خو نه تکا چې د دا دشمني د شمې په مینه قربانول غواړم ځکه مې تر اوسه پورې تاسو ته څه ونیولې ضرور به ستا واده کېږي خو د شمې سره نه د ملک سره ځکه چې تا زمونږ د پښتو پټکي ته لاس اچولې دی د پښتو د پټکي عزت دا دی چې په عزت خپله لور خور چاته په ډولۍ کې واچوي شمه د احسان مینه ده که ته غواړې ستا پښتو دې په پښتو وي نو د شمې لاس د احسان په لاس کې ورکړه ته پوهې شوې زما غیرتمن هوښیا نه داسې به نه کېږي نه به کېږي Come on!
چمارا تا دی سوک رہا ما پا دوست نہیں کی نحسان دا پارا اس ندی کری خو نن نن تو دیر خوش آلیم چیز پا دوست نہیں قربان شما چمارا سستا دوست نہیں تسلام کو چمارا سوریا زما تا دوست وینا دمرا اردانا ندا چتا دمرا پاسانا تویکا چتا دمرا پاسانا تویکا زما پروارا لڈس کے جما استا پختو خپلا پختو نہیں کرے پختو پختو کے او دا پختو دا سیر زبر نہ خبر تولا کما پختو دا جس تا زوی دے دے او پختو لور خورتا پبت نظر گوری او اگر دے پدے دنیا بانے جندے اسی لڑک دستا پا پختو بانے خواہ دے پاوار کے کمالکا تبا زما تا تربی زتی که او زما در تا گورم تا ایلا کم کتاب کلی کلی دی مام کوئی یو قسم دادو نکی لاول بل مڑی خاک کئی یا تانی تا رجشتر سسمان خان فیصلو ریدو تراشوی ستا تا دیر ملامت ایم دیر ملامت ایم خو افسوس چه تا دشمن وشتے آزا پا جیل کیوم را صرف یا رور می دا تا پریخے ہو صرف یا رور اتا تا دا غیب حضرتو نکلے شو پتا پتا با نور دا سملا ترم دمرا بچے سیفور مرنا چون دے دے او کم پختانا چی پا غیرت مانی مرشی اغا مرنا چون دیوی مونگ تا پا سیفور مانی فخر پکار دے پا سیفور بزال فخر کوم چی زد آغا بدل و آخلم زبد احسان دمرا ٹکڑے کوم دمرا ٹکڑے چه پولیس والا بھائے پولیس والا بھائے پشمارل اس پوری چی ایسا
نه یو خواته زما د تره د زوی کاتلي خپل خالکه د پتنګ په شمې باندې ځان سیزي که تا پرېږده منو مړ به شي او که تا ته جانان ویم نو د خپل خانتان مجرمه جوړېږم اوس راته تو وایا چې زه څوکم زه څوکم زه تا منم شمی چې ما ستا د تره زوی وژلې دی خو تا ته دا پته نشته چې هغه ما ولې وژلې دی هغه ما دې دپاره وژلې و چې هغه زما هغه دوست وژلې و هغه دوست وژلې و کوم چې ما ته د خپل ځان نه زیات ګرانو دا هغه پتنګ خو یو صفر یې زه قسم پوښتې چې دا یې سل صفریان به ووژنم شمې دروازه کو لوکا احسانه ته لاړ شه ته خدای لپاره لاړ شه کې مړ به شي احسان ته مرګ نه نیریږي دلته نه نظم احسانه پلیز ته دلته نه لاړ شه ګوره ستا دې زما په سر قسمي شابه دلته نه ځه سوری ملک صاحب ایستانا دا قانون مجرم دے کڑے ہو سما چھوا احسان چھ مدہ گرفتارے نا مکہ وجلے ہو نو اس بھائی کی سخت موا بچے داغ قسمت خو چھ ڈی ایس پی آل محمد راغے گری ما خدا کپڑے لوٹولے وا ترو تا سرا تا دے سان نم کا جوڑ کو اوہ کر نہ تے بچے نہ دے گھر ہنے تیلا نہ تے پورا ترو تو یو زل یو زل احسان پسنا ست طریقہ زما دے بارک ترولے گا نو بیا تو کورا I'm not afraid to die.
دادا. کاکا جی تاسو او تلتا دریا چروخی جی نو بیا ځان سره غاړې موړي آخر پښتون یم که نه هغه ورځ مې مازغو کار ونه کو او تا له مې څپېړه درکا او تا کور پرېښو په ګولۍ به دې ویشتم کاکا جی په ګولۍ به دې ویشته وما خو تربور به دې راته نه وې بچی زه ستا مشر یم او ته په ما باندې د خپل زوی نه هم زیات ګران یې که زما په خبرو تا ته تکلیف رسېدلی وي نو زه تا نه معافي غواړم کاکا جی ما له تا لږ شرم دی چې یو مشر خپل کشر پسې دې کنده بازار ته راغی معافي به رانه ته نه زه به درنه غواړم ځکه چې زه کشر یم ما معاف کړه کاکا جی ما معاف کړه په راځه بچې کاکا جی راځه چې کور ته ځو ملک سربلند خانه او شمشیر خانه تاسو دوالو چې ما سره کوم اگریمنٹ کړو هغه تاسو مات کو د جمال قاتل سے پورے خو مر دے خود سے پوری قاتل احسان لا جوندے دے پیسہ غوانم احسان لا عمر قید یا دا مرگ سزا اور کولے شم او نا اگریمنٹ مطابق با احسان دا خات پی دی پانسه سزا می قبول ده جج سیب خو ما ده شمی نمو جدا کوا ده تا تمینت کوم جج سیب چه دا پتن دخ پلی شمی ده خار نمو باسا گنی مر بشی مر بشی الکا زما دلور نم خیال سرا خلا گنی ده تار که بده کبر جور کم کبر الکا خیال کوا کنی بیا بستا دا خاندان دا پارا پا دیز بکا که دا کمان زیم ملاو نشی دا تارا تا سوجری ندی چی چگیم جوڑی کری دی ما دا شمی پا کسکی مل کری جیس پی سیب خود دا شمی بلتون نشم غملے نشم غملے خلشا مخ کس تا دا لاسا لگ بیزا تا شم چی اس میں تو نورم بیزا تا کے دی پوئی کا چنه زمون بلار باندې راشي ول زم ما مخه ته تیر شي کله قسم په دې چې اور بلار په دې دوی ساو نه دي اے ملکا قسم په دې چې په دې تانه کې دم نستو با سم اے دا بتا چې دا بگا اے بگا لے شان بوزا او دا خر نه بارو باسا بارو باسا احسان دا خان نویستو سرا زمان دا برات چرتون زی انسپیکٹرا نوٹو دا که بده اتنم خو سبا اخبار که دارا تول پکار دی چه احسان دا پولیس با مقابلہ که مر شو ولی فانا بچه دات چرتا روانی داد آی ام فیدا ز پاکستان کی تن شم بیک تو پویلین زو آپس روانیم لندن تا یوازی تا آغا شما آغا میریج آغا وادو کما شما دا چا شما آغا شما ندا آغا بلا دا آغا دریکولا دا آغی دا وادو نمخ کی دو کسان خوللی پا آغا دریکولا باندی زخپل زن نشم خوللی دا ته سړی و سنوې زه به په لنډن کښې خپل دوستانو له څه جواب ورکوم شمې سره ته خو څه ستا هغه پلار به م واده کوي نو ای پلاره وکړ که نه ورسره بیا واده چې زما دې ځان خلاص شي ستا په واده کښې به زه بنګ لاچوم آی ویل ډانس ان یور پارټي
ولی چه مونگا پاکستانیان نیو مونگا انگریزانیو We are barbarians We live for freedom And we die for freedom ستا دا پارا پتا دا زبا شمیتا سویم ستا دا پارا وز شمیتا بی بی ویم ممی باورتو ہے زبا ورتا مماماما کو مماماماما غل شمبردارا دا ملک سرویلن خان تا پتا اولا گیدا نو آغا بزم دا دوارو مر روکی نو ما بڑیر پا پکر سروی چی زماز دے سامن پسوری باندے خپل جون تیرے خپل جون تیرے او دا باردو پلو گو باندے دا چاکولو ننروانے خوالی تا موری جمال زما دوستو او آغا زما دوست وجلے ہو او بیاستا زوی دمرا بی غیرتا ندے موری چی داغ دوست داغ پغی گا کتا ور کئی او آغا داغ قاتل تا گوری دا دا پختو قانون ندے موری دا دا پختو قانون ندے بس موری زمات صرف دوا کوا موری زمات صرف دوا کوا موری ما رور سے پورے نسین راوڑے ہو او نلا وارس ہو جتا ہوا چلو سبا تا یو رور پا بدل کے ستا پورا تبر وجنم تا مولا تا جوندوی تاب کتاب ببیا کو دستان تا تا پوسکوم جتا دا یو پختون پدور شل دننه قدم سنگه خیده سنگه دوی خیده خبرداتے مورا رشتم گو مخکشا پریدا مڑا بے وفا تاغ ماتر دا جن پلار دیو زیت لولو زنے کرو بیادی زد جن پلار یوازی ولی پری خودم لاغو ما دی شمیر بلم نو خور کرے او تران لاری جواب را کا یار جواب را کا جواب دی جوندی پلار تا ورکا دا چاچ ستا پا وجا ملک سر بلند خان تا ستر گرتی دیشوی تا دا یو پختون لوٹا پا بد نظر کتلی دی او زدہ نشم برداشت کولے چه زماز ہوئے دی بے پختو کار ہوکی ما ہیس بے پختو کار ندے کرے دا جی ما دا ملک سر بلن خان لور سر مینہ کرے دا او مینہ کور سو گناہ ہو ندا خبردار کبیا دے زما دا دشمن لور نوم پکواو آغستو زمانم چه ملک زما دشمن دے وزم یو پختونیم او دا ملک عزت غیرت پختو زما عزت غیرت پختو دا او زبنن دا خپل دشمن لور بدنامولو علا جونده دا پریدم نو بیا گور ستا دا جی دست کوا لکتا دا خپل پختونه نشوری ده
نو بیا شمه دما پختو دا او خپل پختو به چرم چاته پرې نه دم. سلام تا سکه کاکا جی تا سکه فرازه خو خپل مرگ قبلولی چی خو د خپل رور مرگ نشي لیدی. احسانا د دې ځای نه لاړ شه تر څو چې زه ژوندی یم نو ستا نه ستا شمه د دنیا یو طاقت هم نشي جدا کولی. لاړ شه دلته نه لاړ شه. ستا په وینا خو به زه دلته نه لاړ شم فرازیا. ستا په وینا خو به زه دلته نه لاړ شم فرازیا. خو دا دا جیبه مې پوهېږي دی به پوهېږي چې شمه زما مینه ده زما عزت دی زما پښتو ده. او که څوک هم زما او د شمې مېت کې دیوال جوړ شو نو قسم پوختی چې هغه دیوال به دړې وړې کړم دړې وړې کړم. د دې مطلب دا دی فرازیا چې د بېغیرتۍ په دې جنګ کې زما د زوی په شا ته ولاړې آخر تربور خطه که نه تربور. بس که فرازا نور مس که پریده نیلو فر پریده چه دمر آس کم دمر آس کم چه مر شما خدای دی نکی شوی سی دی تو دمر پریشان ولی نیلو فر ده کاکا جیزی احسان لا ما د خپل رور نه زیاته مینه ورکړې وه خو نن کاکاجي کاکاجي نن ما ته تربور وی دشمن راته وی. خیر دی فرازا مشران کشرانو ته خبرې کوي ته مشرانو خبرې زړه ته ما اچوه. زړه خو مې غواړي چې یو لحظه دې هم د ځان نه جدا نه کړم خو دا وخت ستا د کور مسله ده ټول کورواله به ستا په انتظار کوي فرازا ته دلته نه لاړ شه فرازا دلته نه لاړ شه. خیر دې زړه زما د شي لمبه کنا داسې راته مه وایا چې زه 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 کنا خیر دې زړه زما د شي لمبه کنا داسې راته مه وایا چې زه کنا داسې راته مه وایا چې زه کنا
زخب در گورم کر سوائی تدیخ پل خاخون را چی چکنا تدیخ پل خاخون را چی چکنا تاثرات موایا چی زکنا تاثرات موایا چی زکنا خیر دزر زماد شیلم بکنا تاثرات موایا چی زکنا تاثرات موایا چی زکنا زگوره مین دستا پستر گویم دوڑپ کجلو تو روکنا دوڑپ کجلو تو روکنا داس رات مو آیا چی زکنا داس رات مو آیا چی زکنا خیر دزل زمادی شیلم بکنا خیر دزل زمادی شیلم بکنا داس رات موایا چی زکنا داس رات موایا چی زکنا دا خار دا آدھا میرا بار کڑی احسانا خوچی دا بیا دا پارا خار تا مخو نکی گنی نو خبر نوی انسپیکٹر آ پا کم خار کی چی زما شم اوسیگی دا هاگ خار پولیس خوصا والله کستا ټول پولیس فورس نمتمنی کی احسانا تجلاری زندگی شورا تگرانا داد زر دنیا پتا بیوا ودانا ظالمان پجون زکا چغی منن رسی تر اسمانا داتی پسرو ترگو با می ولی لنجل لشنا سمرا با اتانا ویک تا زمامن لشنا داتی پسرو ترگو با می ولی لنجل لشنا سمرا با اتانا ویک تا زمامن لشنا سمرا با اتانا ویک تا زمامن لشنا Thank you.
تاسو کې بے غیرتا د قانون په وردا کې د قانون بے عزتی کې پات باغ میدان کې بچل شوې خود خلق ستر کې برا پسې شوې زبتا پدې کور کې مجلم او چې تبستا قبر جوړو قبر دا دې کې ترتا جا خپل لور ودني خپل شخص غلی شا سر کې مې چوتلې دې سر کې مې چوتلې دې پدې لاسونو کې بلوه کړې دا تولو پر وی پتی کو پاتی کر سو لیدا تے تبا دفتار پبی نہ کی سکھ وی ور کر دے سکھ وی ور کر دے چھل تے واسہ تا حرکت کو خنن نن با تا احساس شو جا غلطی کو چاچ بدلیا نے پیدا کی دے اور چون دے میں پس پک کے کھولے نہ دیتا زبان دی عزت خیال آئے نہ تنا خاندان دی عزت خیال آگے کبھی نوریا نے جدا پل پلار پل امن باندے دور داغ لگئی آگئی تپدی دنیا باندے چندے اسے دل ندی پکار ندی پکار تم رسو چکا کدا دی ہوا چلا تو بھر نوی کو بزموں گے کی کنا نا کتا غواری جس تا شملے دیوچا تئی دا زر تر زر دا ولایت خان پا ڈولے کی واشوا نموری دا شما دا پتنگ دا بغیر چوندے نشی پاتے کی دے جوندے نشی پاتے کی دے خلی دانور دے پوئے کھا دا گلی زبا دے پتنگ بدے دنیا بارے چوندے پہ ندم چوندے پہ ندم دا تا پتا دا نوری جستا پلار سوئی آغا کئی کد پتنگ جن غواری تو ہی تخفل پلار خبر ہوں مانا کنا تخفل پلار خبر ہوں مانا کنا زمان لوری تو پلار خبر ہوں مانا کنا ہوں مانا کنا دیکھتا موری تخفل پتنگ جن بچ کھول دا پارا تدے اور کی دنگلوں تے تیار ہے ماں تے ساسو پیسلا منظر دا منظر دا شکر دے احسانا چت پہ ہوش کرا لے سما ہوش پرے دا فرازیا لار شاہ ملک او شمشیر خان خبر کا کاغی چرے ہوش کران لے نو نبا شمج وندے پاتشی او نے احسان احسانا تو چھ سغوارے ام ہاغا بکی گی زتا سرائم کنے یار نا فرازیا نا ما تا تا ہچا ضرورت نشتا دا جنگ ما یواز شورو کرے دے او دا جنگ با یواز گتم یواز اترے گا احسانا دا خار نا چار چا پیر پولیس پروت دے او غیس رستا د شوټا ډر دی دا خلا د شوټا ډر دی فرازیا کټول خار لمبلم بشکنا نو الله کوم سو کی سار کی د پپسر اور کوم دان شمی طرفوم نه نه سانا نه اخوا شته مخنه می نه سانا د در ته ما اخوا شته مخنه می نه اخوا شته مخنه می او دغه کې سانو لم داد د پکم از بیخ کوا چولم فرازیا نو خستا مرگ لی دیشم او نشم پری خو دیشم کتا خبر ادا نزد تاسر لوس کوم یا خو بشم استا ڈولے کی کینوم او یا بس بین کفن واخوند بیسکی تو پرا
دا بچیا تمانچه سر نه لرکا وار چاچی کاکا جی ته وایا چې د خپلې پختو شملای د ملک سر بلند خان په خپو کې کیدی او د احسان د پاره د شمې رشتو غاړي ګوره خزه دا زما ضرور وینه ده زما وروره دی دی غاړي چې ته دا هغه نوکر ده د خپل زوی د رشتې خیرات غواړم کم چې د شمشیر خان نه خپل ځان چت کړي داسې نشي کېدی داسې ولې نشي کېدی ما احسان سره لوس کړی دی چې زه به د احسان واده شمې سره کوم او که د هغه واده شمې سره ونه شو نو ما د قرآن وایي چې زه به خپل ځان ولم فرازه چې داسې ونه کړې مور او پلار خو د خپل اولاد دپاره خپل ژوند په دا ولګوي خو دا ته څنګه پلارې چې د خپل زوی دپاره د خپلې شملې نه شي ښکته کولې ګوره فرازه بچې زما زړه د خوښې دی د کاڼې نه دی چې دې کې د اولاد خوشحالي نه ځایېږي زه به ملک پسې ورشم خو ما ته پته ده چې ملک څومره پاتې سړی دی تن پختون خان خان شمشیر خان د خپل نوکر کور ته د راتلو کې تکلیف څنګه وکړې په وخت بدلېدو وخت نه لګي ملک صاحب که آسمان ډېر مچ شي خو لمنې ځمکې سره لګېدلې د اولاد دپاره کله کله بادشاهان هم د نوکرانو په خپو کې کینې صحیح نن ما له خپلې ټولې بدلې واخله ملک صاحب زما ژوند واخله خو زما په چولۍ کې د خپلې لور د رشتې خیرات واچوه شمشیر خانه ته زما مېلمه یې او ستا عزت کول زما فرض دی خو ته چې کوم کار پسې راغلې هغه کار نشي کېدی ځکه چې ما خپله لور ولد خان ته ورکړې ده او درنګ صاحب ته د هغې کېدن کېدو والا ده چې دا ظلم ونه کې ملک صاحب که نه زما رور احسان به مړ شي بچوړې که څوک مري او که رغېږي زما پسې ما جبه کړې ده او پښتانه د خپلې ژبې نه ناوړي شمه زما لور ده د یو پښتون لور ده او پښتنې پیغلې خپل ژوند د مور او پلار په مرځای باندې تېروي شمه به هغه څه کوي کوم چې زه غواړم تاسو چای پاڼي وکې بیا تلی شئ د خدای په امان ګوره ملک سر بلند خان ته چې احسان ته د خپلې لور ورکولو نه انکار وکړو اوهو ملک انکار کړی دی شمې خو انکار نه دی کړی که نه ملک زه احسان ته پاتې راوستم ما احسان ته ویلي وو چې شمه به زه تا ته ودوم او ما احسان سره کړی لوس پوره نه کړو هغه لوس خو به پوره شي ځکه چې شمو احسان یو دی خو تا تا چې ما سره کوم لوس کړی دی هغه به ته کله پوره کړې اوهو نیلوفر ستا په وجه خو زما د زړه شین اسمان سری سری دی Mantari, tari, amra.
راغلي فماما شنو منظري بني ام راغلي فماما لا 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 ټول جهداد ستاپن اولی کمپل وشي خو مال چرته نه زهر روڑا سنور جون دې نشم پدې کیری بی بی جی چې ته سم ته زیر وجل غواړي نو بیا تا د ملک سے پمخ کې ته احسان سره بے وفایی ولی وکړه هغه بے وفایی نه وا زه د یو پښتون لور یم او د خپل پلار د عزت لپاره تا ډېر زور یو اس پشه مزخ رو خوری خو احسان سر با بے وفائی ہونے کی نن پوری پتنگان پشه می قربان شوی دی خو نن بشما با پتنگ قربانی گی خو من با همیشه جون دی همیشه جون دی تتروخ فرازیا تا دروغ وی دا شم رشته خود مال او نکاح او الدام دی دما پا شم او لگولو ما تا پتا دا چی شم صرف ما سر می نکی ما سر با دروغ جن دی دا خدای لعنت و احسانا دا شم بعد اغا ولد خان سر که دوالا دی که دا خبر رشتی آشوا نو بیا با دا پتن دا آغ شم سر سرا دا خار طول شم مری کی لیوانے کی گمے احسانا دلیوانے شم
احسان تشم من لي ونيكو داغي بي وفايلي ونيكو زوس كورم جد الشم دولي ما نصوك تتعي صوك تتعي ودريگه سانا تا تا خفت دا چه دی خار تا ستارات لل بندی ام پا دی کشتے کی واپس لانشا گنی ستار شوٹادر زمان پا جیب کی دے احسان با دا مرگ ننیر انسپیکٹرا تا گولای چلوا او زبق پل شمیتا دان رسوم گولای چلوا ودريگه سانا احسان باب تمرد نبسم یا ساتم اس پا زماوا دو ویلے سرنا مرک سرکی گی پلوشی جی بی بی جی تاو سا پوری شما ناوی کڑی ندر بس بی بی جی شما بی بی زدادے اس ناوی کو ماو پلوشی خوب زمان ناوی جوڑے کی موری ما خپلی سنی ترا جوخت کموری ما کل کموری هغه ډولې کې به زما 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 مړې سي مورې زما الله دې کې لوري تاسې ما وایا ته به ژوندې یې لوري ته به ژوندې شيلانو نا بابا جاري كنا هو يرشتارا تالونا
ښکار شوی نامک ولیکم د کوم راغلی ته وګوره کنه بلوشی تا تا مل سنگ دا خرا کری دی چینا خود ماز رو چو دو نا پا ما بانی سرو کر دی دو او نا سم رشما اوالی بلوشی اوالا دو دستا دشمن خونه مشمی چما تالا سلی زہر روڑے وی تا ما سر دم رلوی دو کا ولو کا ولو کا تا سد احسان پا نظر کی ولو غردو لم بلوشی ولو غردو لما اجازت نه بغیر تا سره جوړه څنګه اچولې ده احسانا دا دا سره جوړه نه ده تا خو هغه سور کفن دی کوم چې ما ستا د مینې بچکول لپاره اغوستې دی نو بیا به زه تا نه هم په دې سره جوړه کې بله ناوې جوړوم او نکاح به درباندې تړم ملک صاحب شمع د پتنګ وه او پتنګ د شمې وه پرېږده چې هغوی ځان له د مینې دنیا آباده کړي
تاسو بے غیرت او جل پکار دی خزت بل موتلا هدو دور تقتل تیمورا شما زمونگی زد دی او دین مخ کے چه زمونگی زد خوارو سر فوری شی لازم سرا چنن زد دده کسی آخری فیصلہ کم استاجی تاسو ددی نکاح تھڑی ذرا سم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ملک سر بلند خان لور شما بی بی تا تا قبوله دا قبوله دا قبوله دا قبوله دا قبوله دا قبوله دا بارک شبه چه سانا دا اٹھا دستا دا نکاح پا خوش آلے کی کھوما تا سخیالو چتا با مانا ٹوپک واخ لے اما با بی پختو پرک دے خوران ناغ ٹوپک با بدل کے زبتا کہ دومرا سوری کوم دومرا سوری جگ پل پردیبستا شکل پی جنی فرادیا دروازه کلاو که نکاو شوا فرادیا دا دروازه با در آغین کلاوی که در سو پوری میچستا دشمنان نی وجه دروازه کلاو که دروازه کلاو که فراجه تا دی زوکا دماغ کور دی آباد کو او پل جن دی برباد کو تا دی زوکا نا احسانا نا ما خوخ پل لوز پورا کو یار ما خوخ پل لوز فراجه Yeah.
چې مور شو شمه تا زمارورو تا زمارورو ٹھیک دی سانا مخکې ما مړ کا بیا زما پلار مړ کا ته خو د مینې د لارې مسافر یې سانا ته مرګ سوداګر نه خدای تا ګوره چې ډزو نه کې زه منم دا جی چې ما ستا د مرګ خلاف احسان سره نکاح وکړه زه منم که نه بچه نکاح د خدای د رسول حکم دی هوسه څنګه د خدای د رسول حکم مات کوم هغه به کوم بېغیرت اسخر وي چې په خپل سومبه ډس کوي څه د خپله لاسه د خپل لور کور نشم رانولی که ته یې نشی رانولی ترو نو دا قرآن خوشتا کنا زبان ران کم دبراو نا پوهه که ما لسه غلطی شم راجی ما معاف که بچه ما معاف که ملک سید کتا آغا وقت زما خبر منه لیوه او احسان لده در شمه اشتاور کره ده نو نن با دوم رویلی ندوه ده اخیر تا خپل اوکه کنا بسو نن ستاسو د مینې شین اسمان زری زری شو